نن با په درد کې د خپل خیال شریک کم د یو مزدور رښتونه حال شریک کم د بېوسۍ پر انتها کېږي دا په دې غېږه د دنیا کېږي په پردي کور دی خو خدمت د مور او پلار کوي مینه بچو سره هم مینه د دلدار کوي رنګ په دعا دی دعاګانو کې کمی نه لري لوڼه پنځه لري خو نسل له زلمی نه لري ما ویل مزدور ژوندون څنګه کاروبار څنګه دی ابۍ ناجوړه او بابا دی او بیمار څنګه دی هټکونې ولې په سلګو کې بیان کوو په ناپوره ژوند دی پوره خفګان غیب چې دی ونیو د خولې نه خبره لاړه د ده د په پورته تله د عرش خبره لاړه بیا یې ویل چې زه سهاره ډېر ته تللی وم هېڅ چا به ونه وستم یوازې پاتې شوی وم ما ویل حاجي صاحب که ما بوځې حاجتمند یم هم ضرورت لرم روپو ته هم دردمند یم د دوی سپین ږیرې ته دیاړې هډو کولی نه شي ګاډۍ راښکل په اوږو شګې چلولی نه شي ما ویل ځان وجنم بچي مې د هفتې وږي دي ما ویل ځان وجنم بچي مې د هفتې وږي دي ابۍ بابا دارو درمل خوراک ته هم تګي دي دی یو ځوان وکتو او زه یې بېنوا پرېښوم ځان مې وجو په حیا زه یې بې حیا پرېښوم کرایه نه وه نو پیدل تر خپله کور راغلم کرایه نه وه نو پیدل تر خپله کور راغلم بچي روټۍ له په ژړا اوسم په شور راغلم خپله یې لاړم چې تپوس د خپل ابۍ وکړم دارو خو نشته د لاسه چې د چاپۍ وکړم ابۍ مې ویل بچی زه ښه یم خو بابا ښه نه دی هسې ولې ښه یم ته ورشه په رښتیا ښه نه دی بابا له لاړم ځان یې کلک وي بچی جوړ یم روټۍ مې وخوړه په ګېډه باندې هم موړ یم چې بهر رالم نو بچی مې را چاپېر شو راته سم په ژړا شو ټول جدا جدا په ویر شو راته وې هفته وشوه چې دې مور ته سم جړېږو مونږه مونږ له روټۍ راکړئ د ولږې نه مړه کېږو مونږه مننه وې هفته وشوه چې دې مور ته سم جړېږو مونږه مونږ له روټۍ راکړئ د ولږې نه مړه کېږو مونږه مونږ جینکۍ یو مونږ د کوره هم وتلی نه شو د سوان روټۍ له ګاونډیانو کره تللی نه شو ما ویلې چپ شي ګنې اوس به د اسمان وچو یا به زړګی به د بېوسه بابا جان وچوي ما ویلې چپ شي ګنې اوس به د اسمان وچوي یا به زړګی به د بېوسه بابا جان وچوي کور نه راووتم خبر یو دوکان ته لاړم پاس د دوکان په کوټه ښه ښکلي میدان ته لاړم هلته سړې روټۍ پرتې وې وچېدو لپاره ما په بوجۍ کې کور ته راوړې د خوړو لپاره بیا مې خوشتې کړې او ټولې کوړمې وخوړلې سترګې مې وچې کړې او اوښکې مې هم تړلې په ګېډه موړ شوم خو شمله رانه د سر پرېوته زړه د بابا وي چې ساه هم رانه بهر پرېوته لکه د غر بابا مې لاړلو نیستۍ وخوړو ګناهګار زه یم زما دې بېوسۍ وخوړو ملا مې شوه ماته خو راټول په خپلې مور ومه سترګې مې کوزې وي چې کله به په کور ومه هر څه شو ختم ابۍ هم رانه پسند شوله راښځه په ژړا ژړا په جنګ شوله که چېرې تا دارو راوړی وې ابۍ بابا له سختې به وي خو لا ژوندي به و زموږ دواله ما ویل قاتل یم منمه چې زما قصور دی دې سره ما سره دې کې هم د هغه بېوفا قصور دی چا چې خپل لک شانې پیدې له زه بېکاره کړمه هم ملامته یې همیش د ژوند په لاره کړمه قرض له هر چا ته ولاړ خو چا اعتبار نه کوو مرګې په سر و اسرائیل هم انتظار نه کوو عمران لربه تل همت ته خیرخواهۍ ورکړه شاکر صاحب عمران لربه تل همت ته خیرخواهۍ ورکړه اوس هر مزدور له د بېوسه زندګۍ ورکړه اوس هر مزدور له د بېوسه زندګۍ ورکړه